یو غزل در سره شریکوم، د هغې نه یو څو شعره مخکې دي چې خانه خبرې راله سمې راکه، خانه خبرې راله سمې راکه، لاسو کې زغرې راله سمې راکه، بدله کې هیڅ هم درنه نه غواړمه خو د اخترې راله سمې راکه، بدله کې هیڅ هم درنه نه غواړمه خو د اخترې راله سمې راکه، وخته یو ورځ به دې محتاجه کړمه وخته ډغرې راله سمې راکه، وخته یو ورځ به دې محتاجه کړمه وخته ډغرې راله سمې راکه، د انسانیت په هواګانو ګرځم ربه وزرې راله سمې راکه، د انسانیت په هواګانو ګرځم ربه وزرې راله سمې راکه، بس در نږدې یمه منزله واوره کندې جوړې راله سمې راکه، بس در نږدې یمه منزله واوره کندې جوړې راله سمې راکه. غزل دا دی چې خدایا د لر او بر پښتانیو کې، خدایا د لر او بر پښتانیو کې ټول زما دي د زړه سر پښتانیو کې، خدایا د لر او بر پښتانیو کې ټول زما دي د زړه سر پښتانیو کې، چې په خپل منځ کې نفاق چرې را نشي سم کلک لکه د غر پښتانیو کې، چې په خپل منځ کې نفاق چرې را نشي سم کلک لکه د غر پښتانیو کې، چې د اغیار ورته په بره هم ونه ګوري، چې د اغیار ورته په بره هم ونه ګوري، ساته سر د پاسه سر پښتانیو کې، او د مسلمان په سیمه امن درنه غواړم، د مسلمان په سیمه امن درنه غواړم، بې له جنګ او بې شر پښتانیو کې، پکې د شر او د فساد جرړ کړه ختمې، پکې د شر او د فساد جرړ کړه ختمې، ربه داسې په هنر پښتانیو کې، او یوازې نشم راله نور غمګین پکار دی، یوازې نشم راله نور غمګین پکار دی، زما تر څنګ سو زورور پښتانیو کې، خدایا د لر او بر پښتانیو کې ټول زما دي د زړه سر پښتانیو کې، ټول زما دي د زړه سر پښتانیو کې.